अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फस्वल्लि लिरब्बिका वन्हर व क़ाल तआला फी शानि हबीबिही व महबूबिही मुख़बिरन व आमिरा इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दुरूद शरीफ अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद बारिक वसल्लम सलातु व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अलैका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। माइज़तनो जुमे मुबारक औरस दे और ज़ुल्हिज्जतुल हराम नन द्वैम तारीख पे और गए ज़मून का खुशकिस्मती दे ज़मून का व्यापार और अवलने आशरा के दो जुमे अरसे गए ज़मून का खुशकिस्मती अवलने आशरा के दो जुमे यदि मुश्किल से आप फज़ाइल नबी अलैहिस्सलाम फरमाई कोई दे अवल आशरे वज़े रोजनी उल ना यो काल रोजो बराबर सुभान अल्लाह और फरमाई पशपति पे इबादत कवल दादा सदील लैलतुल कद्र की सराय इबादत सुभान अल्लाह दा हमारी सदन तो असमुगा दुनियादारी का जो कोई ना जो गोल्डन चांस पे और पैकेज पे राशि फायदा ते हासिल है तो हर सराय 10 रुपए कोशिश करें जमान का आसान मिलावशी हमारी सदन तो आखिरत पे पा नेकरो जो कवलो ता अवल नस्बत चली ना दानियों किस्म का गोल्डन चांस जो फायदा बहुत हासिल है यदि वो अहमियत स्तर और यदि वो अहमियत मखबल जान बांधे मखबल कोर बांधे और हस्बे तौफीक हर मुसलमान को वरस नमाज इंशाअल्लाह समूह माशरे के अमन रासी और समूह का तबका मुसलमान पर इंशाअल्लाह दीनदारी हज़रत अहमद बिन इसहाक़ रहमतुल्लाहि अलैह फरमाए वे समारो बाहर काल कुर्बानी का वाला मर्द नबाद में दे खूब बांधे वो कर दो योदा से सनावर बांधे नास्ती जिसमें और तो ये बुरा सनावर और कोई खैस्ता कुरुना कुल अफराद फरबा सनावर दे माउल तवी जो स्तासा अल्लाह सो मामला उकला नदरमा दोगे जो ऐसा मारोला इवरस की वक्त समा पता हाजतमंद ये तमायो दीनार इवर रुपए में वारता अल्लाह रब्बे करीम को दरबार मांगे समान दायो दिरहम दायो रुपए दूंगा कबूल अशवा अल्लाह रब्बे करीम दे दिवे दिरहम दायो रुपए को वारता सारा सुबह खलवा बेमा उड़तवे जदा सनावर 10 शहरी 10 सब बदल के तरह मिलाओ दे वेदमा दिल में ऐसा मारोला दा दुनिया के समा आता अवला नहीं कुर्बानी दे दुनिया की मां पे रसल कुर्बानी उस रब करीमा तो फरमाए प्रदेश आबी प्रदेश नावर बांधे के ना हो जन्नत दा बांधना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए तासु कम सनावल को दुनिया के हलालवे और रस द क़यामत पर तासु तदीमा इस परदे कवे को जन्नत करना उस ज़मीन मुसलमान दुनिया के मुगज़ाम के पास खनख लिबास जातो खनख फ़राग तलाश को और खनख मकान मुंगा ख्वाहिश को और दाहुरा तपता द दुनिया तक होते दाहुरा तपता द मर्ग होते दाहुरा तपता दे आखिर ज़मीन को जिंदगी चले आगा आखिर नहीं फोकल छे द अल्लाह का अहकाम मामलाश नमो का बसकात के हम या फलवान रखो या बसकात के हम का चुचा तो हर माने के लिए मां दा खबर दे मामला का सुनाई चक्र द कुर्बानी मामलाश
कुर्बानी के मुंग चला मंडे का मेले का नमुंगा मंडी के अल का दास सावे अल से घाट नवी दरमियाना या कमजोर है भी जो पैसे कमी भी बातें दे पैसे राश और दामों का बात है जब पति सनावर बातें बामों के सवाले को अमों बा जन्नत के बांधे सो हमारी सरपंचों कर्मों का कुर्बानियां ने दा प्रकार की यौ से लो दा का बचा बांधने की मुंह कवल प्रकार के तो वे वाले सरका शिपैमी बिजे या पगड़ मांगे सो क्लास ठीक दी और पदेलास के बेखतर आवाली का बताए वो नशमारे न पकोल सनावर मांगे तो सुमरा बेखतवी हाँ सुमरा बेखतवी यो बेखतव बदल के लीवानी किया मुसलमान मुसलमान दर्श इस तरह का सोच न करें पाकिस्तानी 40 रुपए दे सऊदी की रुपए हाँ 10 दे जर्मनी 65 पाकिस्तान 65 रुपए दे जर्मनी रुपए 10 दे कुवैत खबरा करेंसी ने मुसलमानगा मुसलमान लतीजीना दौलत के मारा कुवैत तसू सऊदी तसू अमेरिका तसू लंदन तसू टेलीफोन तोशी प्लान ने मशहूर और तरानशी मोर दे वफात शुदा और तरानशी मशहूर दे वफात शुदा रानशी सभी पर तले दुनिया माल जमा करो के पार को तुमरा जरेस और जमुन तक पूर के प्रयोजना और हला और मान तुमरा की मिलावी की बेअदल जमान मुसलमान का अकल कंप्यूटर का अपने दिल तमुंगा बेअदा सोशल मीडिया में तुमरा ने क्या मिलावी जिसका तुमरा ने क्या नहीं तरलास तक बल्कि सनी नादान खुदा से जो कुर्बानी पे बांधे वाजिब होनी और को तरफ इवा कुर्बानी करवानी जैसे खालिद शतर हालांकि बड़ा बेल कारोबार भी और यो बेल कारोबार भी बल और बेल कारोबार भी टोल को मुश्तरक बांधे यो गड रावली और हालात को जमन कुर्बानी तेरी जुमा के मादी कुर्बानी निसाब बयान करा जो कुर्बानी 50 बांधे वाजिब है तो टाइम कब ले 96 मसले को बयान मालूम छी ला कारोबार बेल भी रोल कारोबार बेल दे बल रोल कारोबार बेल दे फसे काला बेल दे नबदे टूलो बांधे सान ला कुर्बानी दानच खावन को बड़ा खावन सान ला कारोबार दे और फसे सान ला काला के बस फसे वाला को आदाश बना फसा बेसान ला कुर्बानी पति की हुकूमत फलसान पदे लसुरो दे पारा या इंसल लसुरो दे पारा मगुनंगा आवे दाखल कोरस नष्ट मुंगा पारा गुना और पदे वदुनु के समुंगा दाना जायज अदे अल्लाह और अल्लाह रसूल के तरीके खिलाफ तुम रसूल दी और उनका लाखों रुपए को के डूबो बर्बाद हुए अब तमन का खबर न यादी की चाहे आप बात में वो बतास दे बात के दिन पारा उनका काज दाखल वो कचर तमन का शुरू लाख कारोबार और उन्होंने बांधे लाख रुपए कर्जा भी रुपया शुरू मौली से अपना तपोस किया मौली से तमाम बांधे लाख रुपए कर्जा तमाम कुर्बानी की करना जैसे नूर दे जो शुरू लाख कारोबार में होंगे ना लाख रुपए तमाम बांधे कर्जा दे हमारी सरपंचों का रमंदो अल्लाह रब्बुल करीम लहबल वरीद ने इंसान का ज़ियाद किस देने और फरमाया इन अल्लाह यहुल बैनल मर्'i व क़ल्बिही the इंसान का कुल बदन और द सड़क को मेंस कि अल्लाह हायल की अल्लाह इंसान को तुम रोड दे मेरी समादा वजूद चले समाद दे सड़क तुम रखते हो दे सुन समारा माता दे तुम अल्लाह बंदा तो रोड दे और फरमाया इन्नहु अलीमुन बिज़ाति सुदूर आखिर ये सुनो कि ना पट बैदुना पट सड़क की इबादत से का खाना की खबर तेरा शवा नदी चा सर शेयर करे नदी चा तवीन दी बच्चे पे बांधे रहा फस्त बस बुजुर्ग की नहीं वह खबर तेरा शुआ बेजात सुदूर देता हुए अल्लाह कदे बांधे आलिम साहब
मदस्ता सूरा कारोबार दे सूरा प्रॉपर्टी दे सूरा जसदी व दे बांधे अल्लाह खबर आते उस खत्म होने से तो कोई होने से तमाम आने वाले को पैसा दे और बता दे अल्लाह सूरा को शुरू रखो कारोबार दे हमारे से कोई खैर इस किताब में काज देता कुर्बानी की उस ताफो जान लियो दलील उलट वो गालिब फरमाई काबा किस मुंह से जाओगे गालिब शर्म तुमको मगर नहीं आती काबा किस मुंह से जाओगे गालिब शर्म तुमको मगर नहीं आती रब तक वो देगा बेबाहा तपोज करना के सदा शुरू लग कारोबार और लाख रुपए का जवाब के बता कुर्बानी वाले न खबर बेबाहा का जवाब लिहाजा हमारी सत्मंदों कुर्बानी अहमियत इसका है कुर्बानी बिल्कुल मुआशरा के आमत है समूह को कोर बांधे कुर्बानी के और पदे के जान रसूल मदे जवाज लाए नहीं लटवल का बल्कि तासुलदे फलसफे नमे खबर कि इस्लाम सुन्ना फैसला और बेहतरीन फलसफा है रब करीम पक्कल मुकर्रबीन बांधे संगे आसमाइश में राउस्तर और वे उम्मत के पास सुपर आसान क्या हो गए हमारी ज़रूरत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम औलाद लेके दीर उमर शो हमारी ज़रूरत को बीबी हाजिरा बादशाह दशाम वर्ग वाला बीबी सारा खिदमत के पास हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कुर्बान औलाद ने का तो बीबी और सब में चलती सारा निकाह और किधर शुदेला दिवस नबी इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदाश इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदाश शपतो में आशतो दे ए वही वाले को कहते हैं सलोर में आशतो रब करीम और गफर में इब्राहिम अलैहिस्सलाम रवान शाह और मक्का मुकर्रमा जमाना मुकर्रबीन और ज़ैद लाशा बिल्कुल सहरा दे इस इंसान अलकना आबादी की दश्त दे खुरनली और दशको खुरनली और द कुछ खाओ खुरनली और अब मकाम मान दे सान वाला सवाल पर फजल सरा कुल बचे दे सरा माई ज़रूरत और फराग के बारे लक्ष्य के छने वाला ऊपर लक्ष्य निजाम सरावाला दे असबाब मौला इब्राहिम अलैहिस्सलाम दे खैस्ता वादी वदहा मक्के मुकर्रमे दे उन सहारा तरावल से दो नच कबे रमागानी दारमागानी नबे बिल्कुल दश्त सहारावा माई ज़रूरत करे चरोला से दो खला खज़ा मुबारक बीबी हाजरा का तकला लुफना बचे पुसुलो आवाज छणे और दुबई वर्क और तेरा आवाज खसा वो खाओ तो बके सहारा बांध तो मा चाहता प्रेम ले मुंह खपल खसा को दे रोड बांध दे खपल बच्चे नशु में खोदला 300 मिनट तोले पारा कलंदा तस्वुर वो का नक्शा लग पजेन की के ना वो जो अब संग की कैफियत जो सहारा के खाओ खपल खसा को मैदान के बजंगल के प्रेम दवी और सरो में हुजूर मान प्रेम दवी वैसा मा खाओ तो चाहता में प्रेम दवी और बदल कसर को इब्राहिम अलैहिस्सलाम उसको ओह करा दे दाना हो मानो बस आसमान तरफ ते इशारा करे अल्लाह तआला शरीक जात मा तबने खसा और तो अब हुक्म के बस पे हम का प्रेम तजा आई सकते जुआन जमाना खसा और बचे सहारा पे खुद और इब्राहिम अलैहिस्सलाम तक को किरामान रुस मगरा बोले अल्लाह हुक्म दे समूह मुसलमान तो कुर्बानी की सुकुमा है अखवादी को खबर लगो आज़वान ज़माना खसा पे को बचाए पे को अल्लाह हुक्म दे फसहाबा दे न अब तक अमरश्ता न द गर्मी बंदोबस्ता न द जुमी बंदोबस्ता बिल्कुल फसहाए पे को किरामान शुमाई ज़रूर कदम यो रस्ते रशवा बला तेरा शवा वो रज़े पे मान दे तेरे शमे वो शपे पे मान दे तेरे शमे सहारा मान दे मोर और जोए को आते नहीं अलग शाते चने और वो अलग खात में शमे
نن چې دا حاجیان صاحبان او معتبرین په صفا مروه باندې منډې وهي مور دا اولاد سره مینه لري درې اومه ورځ دی ما عزتمندو هر څه ختم شوي دي ماشوم جبه وچه دی وخته صفا غلطه مروه ته خیږي د دې په منځ کې منډه وهي چې سوی راته ښکاره شي وچه کوي وهلې خو چېرته قافله چېرته مرغان ورته ښکاره شو اوبو په طرف باندې چې روان دي اخر چې راوکتل زوی ته نو څه ګوري چې اسمرای پې باندې لګیا دی د دې زړه داسې ټاپ وکړو چې خدایه کوم شي نه ما خپل اولاد ساتلو او دې دپاره به ما په دې منځ کې غرونو منځ کې منډه وهله هغه خو اوس اسمرای ورته راغی ما عزتمندو قدرمندو په منډه سره لکه موږ چې ځناور ویلو که نه اوس زموږ تر مخه اسمرای په چا باندې لګیا دی خوري مجال دی چې څوک نږدې ورشي مړه وایي دی خو یې بس وخوړلو څه څه دی په ځان پې باندې خوړه خو عام مور وه کله چې وکتل چې زما بچي باندې زمری لګیا داسې یې پرې رامنډه کړه رب کریم ته زوی دپاره اسماعیل علیه السلام دپاره په صفا مروه منډې وهل خوند ورکړلو او بیا یې چې رامنډه کړه خپه یې ګزار شوه او راپرېوته حجر اسود باندې ما عزتمندو تندی ولګېدو مینه مبارکه پرې باندې پرېوته رب کریم ته د دې درویش او د الله دې ولی ادا خوند ورکړو ارکان جنتو ته اوچت کړلو او ما عزتمندو قدرمندو کله چې دی زخمي شوه دې ته نه ګوري چې زمری پې باندې لګیا دی ما ته به تکلیف راځي بلکې دې تکلیف په وجوده هم دی منډې وروهي زمري چې وکتله چې بیبي مبارکه راغله ته منډه کړه خو دې بل سوچ کړی و هغه بله معامله وه زمری راغلی و اسماعیل علیه السلام ته اوبه ورکولو دپاره او د مخ مبارک په ژبې سره صفا کولو دپاره رب کریم چې د مور او د اولاد دا مینه محبت وکتلو ویې فرمایل اسماعیل علیه السلام خپلې خپې مبارکې په ځمکه باندې ووهه چې خپې یې ووهلې د آب زمزم چینه راووهله چینه راووتله ما عزتمندو په کل عربستان باندې ساینسدانان وایي اوبه نشته دي خو صرف په دې ځګي باندې دومره اوبه دي چې هغې مقدار ساینس نشي معلومولی دومره اوبه دي ولې الله محبوب فرمایي له حوض کوثر نه آب زمزم ته یو نهر راغلی او خلکو دومره تکلیفونه شپږو میاشتو بعد ابراهیم علیه السلام ته الله فرمایل ابراهیم څنګه چل دی ته خو نه د زوی ذکر کوې نه د ښځې ذکر کوې و یا رب تا حکم دی که نه تا رالیږلی یم چې تا رالیږلی یم بس ما ته پته ده چې سلامت کوم وایي زه لاړ شه نظاره یې وکړه ابراهیم علیه السلام چې کله راغی هغه ځنګل چې انسان نام و نشان نشته پې باندې الله رب کریم ځنګل نه منګل جوړ کړی دی دنیا خلق راغلي دي آباد شوي دي څه دپاره عرب خانه بدوش و اوبو دپاره به ګرځېدل یو ځي ته او بل ځي ته اول بني جرهم قبیله راغله او بیبي هاجرې ته وایي چې تاسو څومره ضرورت دي موږ به یې پوره کړو خو بس موږ ته دلته ځای راکړئ چې موږ د اوبه استعمالوو نو الله رب کریم ابراهیم علیه السلام سینه پې باندې یخه کړه ابراهیم علیه السلام چې کله راغی دغه کېدا حکم نه و صرف لرې منځ نه ورته وګوره لرې منځ نه ورته وکتل چې بچی هم سلامت دی د کال شوی دی تقریبا او بیبي هم سلامته دی بیا ترې روان شو هغې دا اجازت نشته دی بیا په کوم عمر کې راغی یو روایت کې راځي چې اسماعیل علیه السلام د 8 کالو شو په بل روایت کې راځي چې 11 کالو شو په بل روایت کې راځي چې 12 کالو شو نو په دې وخت اسماعیل علیه السلام ته ابراهیم علیه السلام راغی او الله بیا حکم ورته وکړ چې ورته قرباني پیش کړه یعنې خپل زوی قربان کړه بیا امتحان دی نو ما عزتمندو خپل زوی قربانولو نه هم اسماعیل علیه السلام قربانولو نه هم لار وروسته نه شو نن زموږ مسلمان څه کوي موږ مسلمان جنت هم غواړو بے حساب و کتاب هم غواړو او موږ له قبر عذاب نه هم نجات غواړو د جمعې شپې مرګی هم غواړو د رمضان د 27 شپې مرګی هم غواړو او حال مو دا دی چې قرباني کله موقع شي نو موږ قرباني نشو کولی قرباني په کولو کې موږ ځان له نه کولو جواز د عمر دلایل لرو نماز د خطر کړو او هغه وندګانو خپل اولاد قربانولو نه هم وروسته نشول او موږ لزر یا 15 یا 16 چې قرباني باندې لګي موږ دا نشو کولای نو
دا ندی کول پکار بلکې قربانی ته پورا غاړه د فضل پکار دي ابراهيم عليه السلام واقعا ډېر وګړي ان شاء الله اختر نرسته بیا راتلونکو جمعو کې بیانو څنګه ته پکار چې موږ دې زناور مختلف او قربانی مختلف سناسه بیان کوو کم دي مای زموږ نبی علیہ السلام زناور مختلف فرمایي چې یو داسې زناور چې هغه په معاشره تجارو په اصطلاح کې هغه ته عین ویل کېږي هغه زناور باندې قرباني نه کیږي په چیرې په بيزي کې کال عمر شرط دی او په میخه کې په وا کې په وایي کې پستی کې وکال عمر شرط دی او په مخ کې پنځه کال عمر شرط دی کله دې نه یو ورځ کم وي په هغه باندې قرباني نه کیږي دا مسله مستقل ځنې خلک زناور والی او زناور د عمر پته نه ورته هغه زناور کم عمر وي د 15 میاشتو څخه د واخیستلو کله دوه کالو نه یو ورځ هم کم عمر وي بیا هم قرباني نه باندې کیږي دا یاد وساتئ عمر ورپا لازمی زناور دے پارا خکر لازمی ندی یو زناور دے پیدایشی خکر نشت دی یا یو زناور دے چلد پیدایشی یو خان خون نشت دی خاصون کا قسم پہ باندھے کئی چلد عمر پورا دے بیان بتا سے زناور باندھے قربانی کی گی اگر چلد یو خان خون بھی پیدا کرتا زکات چې په زناورو کې داسې قسمونه شته دي چې هغه په غاښ راباسلو کې یخ وي په ټیم سره غاښ راباسي نو لهذا چې یو سړی قسم خوري چې واقعي د دوه کاله عمر پوره دی بیا غاښ نه راوتل عیب نه دی بلکې غاښ پرېوتل عیب دی یو زناور غاښ پرېوتی وي بیا په هغه باندې قرباني نکیږي ځکه چې د دغه کې عیب راغلی راخې پرېوتې دي د خوراک صحیح نشي کولی داسې یو زناور دی ښکر یې مات شوی دی نو ښکر کې څه حکم دی ښکر که چېرته له بنیاد نه له ویښ نه مات شوی وي بیا په هر زناور باندې قرباني نه کېږي او که ښکر یې له پاسه مات شوی وي بیا قرباني پرې باندې کېږي بیا دا عیب نه دی لکۍ کې څه حکم دی زناور لکۍ کټ شوې ده اکثر ډېرو خلکو زناورو ته لکۍ ورکټ کړې اوس زناور لکۍ مثال کے طور پر مثال درکړم 3 فوټه دی 3 فوټه لکۍ د زناور دی یو زناور د سپی دی یا غوا دی په دې کې 2.5 فوټه لکۍ شته او 1.5 لکۍ کټ شوې ده 2.5 فوټه شته دی بیا قرباني پرې باندې کېږي یا دو ایسے شتنے ایوہ ایسا کشوے دا بیا قربانی پہ باندھے کی خو کچیر تا دے 2 فوٹو طرف تا ایسا وڑے دا یعنی یو فوٹ او یو انچ یا یو فوٹ یا 2 انچا یا 10 انچا کشوے دا بیا پا زناور باندھے قربانی میں کی گی دا معیوب زناور دے پتہیو کے پبیزے کے که یو تا یو شوی وي یو سلامت وي قرباني نه پرې باندې کېږي دا عیب دی په غوا کې په میخې کې په څلورو تیو کې که چېرته 3 صحیح وي او یو پکې وچ شوی وي نو قرباني به کېږي خو که چېرته 2 تیې صحیح وي او 2 وچ شوي بیا په هر زناور باندې قرباني نه کېږي اکثر عموما دا مسله راشي یرا مونږ ته پته نشته دی چې دا زناور به د افغان یا میخه به حامله وي بلا به وي که به نه وي نو څو قرباني وکړو که نه وکړو قرباني کوه پرې باندې چې تا ته تر څه ټیم پورې دا خبر په یقین سره معلومه نه دی چې د ده په خیټه کې بچی دی یا بچی دی قرباني پرې باندې کوه ولو بالفرض تا ته پته نه وه زناور بلار و میخا یا وا بخیټه کې بچی و چې حلال دی نو پته درته ولګېده چې بچی دی زموږ ځینې خلک وایي به داسې زناور غوښه اچوي نه به یې خوري دا مسله زده کړه
مخالف وایي داسې ځناور غوښه به بیا نه خوري، دا غلطه خبره ده. ځناور په خېټه کې بچی دی چې څنګه دې مور حلاله کړه داسې دا بچی په مرۍ باندې که ژوندی و که مړ و د ده په مرۍ باندې چاړه راکاږي چې څنګه د مور غوښه خوړلی شي داسې دا بچی چې په خېټه کې دی د دې بچي غوښه هم خوړلی شي. مور غوښه خو پرېږده سلمان دې واړو د ده غوښه هم خوړلی شي. ولې ځکه چې د ده سا چې دی مور سره دی مور سا یې چې کله ورته ته بسم الله الله اکبر پې باندې ووایې هغه درته حلاله شوه نو چې څه یې په خېټه کې دي هغه هم درته حلاله دا مسئله زده کړئ. ځینې خلک چې دي هغه بیا وایي یاره دې ځناور په خېټه کې بچی و ډېرې زیاتې غوښه غوزار کې غوښه مه خورئ. هغه غوښه هم خوړلی شي د بچي په مرۍ باندې چاړه راکاږه هغه بچي غوښه یې هم خوړلی شي. او که نه خورئ طبیعت پې نه غواړي بیا چېرته یو سایډ ته هغه بچی یې ښخ کا خخې کا یا یو سایډ ته غوزار کا چې معاشرې کې د ګندګۍ او د دوی سبب نه ګرځېږي. داسې ځناور چې هغه په تیو کې پی وي خلک یې راولي ځناور یې واخیستو اوس د هر ځناور په تیو کې پی دي اوس په څه کوو نو تیو حکم دا دی چې اول خو پکار دی چې یخې اوبه واخلي او دې غولان کې ته ور وشیندي نو دې سره ځناور پی اوچتوي او که ډېرې زیاتې وي بیا ترې وشي د پویو باندې څه کې پوی بیا خپله نه استعماله سر کوي بیا چاته بیا ورلېږي چاته بیا ورکوي. یو سړي یو غوی راوستو او دی زمیندار دی او دی وایي چې یا اختر ته څو ورځې دي زه دې پټو کار په دې ځناور باندې کولی شم که نه. یاد وساتئ د قربانۍ ځناور نه هېڅ قسم فایده نشي اخیستلی. قربانی نه مخکې د ځناور هېڅ قسم فایده نشي اخیستلی. پی بیا صدقه کوې په ده باندې سوارلۍ نشي کولی که چا سوارلۍ پې باندې وکړو نو مجرم دی. که چا کور ته ډیمه یې پې باندې راوړه خاوره یې پې باندې راوړې پټی یې پې باندې هر یې پې باندې وچلولو نو چې څومره یې په ده باندې محنت کړی دومره پیسې به دی صدقه کوي. دا زده کړئ. یو سړی دی وایي چې یاره ما ته خو ځناور میلاو نه شو اختر ورځو کې نو یاد وساتئ اختر ورځ قرباني چې داسې یو پیله ورځ نه دی. اختر قرباني چې دی 3 ورځې کېږي 3 ورځې په پیله ورځ نه شو درته میلاو 2 ورځې ته وګوره 3 ته نه وي 3 ته وګوره خو دا نشي کېدای چې ته د ځناور پیسې واخلې او دا صدقه کړې. که یو سړي 80,000 یا 80,000 روپۍ واخیستې ځناور نه ورته پیدا کېدو یا دې وایي چې زه به څه ټینشن ځان له اوس ګورم څه به اوس ځناور کوم او مقصد دا لرم پیسې به ورکړم پیسې نشي ورکولی. که چا پیسې ورکړې دا پیسې ونه شوې دی به دوباره قرباني کوي د قرباني ونه شوه. ډېرې مسلې دي الله رب کریم دې موږ ته زده کړې توفیق نصیب کړي. تاسو کې چاته څه مسله وي نو اول یو عالم سره رایې اخلئ. ځناور مختلف داسې نه چې موږ یو قرباني وکړو هغه ونه شي پوه شوې او دا نه چې یاره بس موږ خو یې کوو قبلوونکی الله دی نه. دا عالمان څه دپاره دي هغه به موږ ته رایې ښایي هغه به موږ ته لار ښایي. دا نه چې یاره بس ما ځناور راوستو بس ګوډ او پې باندې قرباني پې باندې کېږي نه قرباني نه پې باندې کېږي په ګوډ ځناور باندې په ړانده ځناور باندې قرباني نه کېږي. ړانده ځناور قرباني نه کېږي. یو ځناور دومره کمزوری شوی دی چې تر منډۍ پورې پیدل نشي تللی ګرځېدی نشي په ځناور باندې قرباني نه کېږي. او ته یې تصدیق باندې کوم د هغې مثال داسې نه چې یو سړي ته چا وي چې په ډېران باندې لمونځ نه کېږي وایي څنګه نه کېږي جانماز یې خور کړو لمونځ یې وکړو وګوره لمونځ وشو که نه وایي دا مطلب نه دی مطلب دا چې تبلیغ یې نه ځناور په مرۍ خو ورته چاړه راکاږي خو کوم د ځناور چې قرباني مقصد دی هغه د ستا الله په دربار باندې قبول نه شو. الله رب کریم دې موږ ټول مسلمانانو ته قول توفیق نصیب کړي.